سلامنا او احترامات، امید لرم چې د صحت په جامه کې برو وای. روان یو په چکر د مشرانو سره، نو راځئ چې په جمع د دې خوبصورتیا نه مزې واخلو. زار صاحب خجی بس راغلی و پالتای لیارا این دوائی کهو اختر سلو رم و رزد پینزما او بس بگیای و بیو خینزو و این ورد کنام نان نو کتواله رخ کلیدی خوبصورت علاقہ پدیدہ چھ ماشاء اللہ ونی بوٹی درخت دب کے ڈیر زیادتی اور پانی پہ ڈیر زیادہ دا اور دا سواد کم عوام چ دے ڈیر زیاد خدے دے مل منو سرا کہ ڈیر مل مدوس خلق دے ماشاء اللہ ڈیر زیاد خلق دے. السلام Thank you.